د سپین نتر لبنان تر امریکا پورې په روان اوړي موسم کې ګرمي ریکارډونه جوړوي. د موسم پیژندنې نړیوالې ادارې تر مخه دغه ګرمي د نړیوال موسمي بدلون د وجې نه ده. د خلی په ورځ پوپ فرانسیس د موسمي بدلون د لاسه کیدونکي کړاوونو چې په ځمکې موجود ژوندي ځناور ورنه اغېزمن کیږي او د هغې پر ضد د بیړنې مبارزې باندې خبرې وکړې. رینوو ال میو اپیلو زه د نړیوال مشرانو نه یو ځل بیا غوښتنه کوم چې د زهرجن ګیسونو د اخراج د مخنیوي لپاره دي قوي کار وکړي. دا یو بیړنی چیلنج دی او دا نشي پرېښودل کېدی. هر څوک ترېنه اغېزمن کیږي. راځئ چې د خپل شریک کور حفاظت وکړو. د امریکا د کالیفورنیا ایالت د پام سپرنګ سیمې خاروالې یا میئر ګریس الینا ای بی سی ټلویژن سره خبرو کې اویل چې هر یو تن چې بهر وي او یا د ډېرې ګرمۍ سره عادت نه وي نو د خطر سره مخ کیدی شي. کله چې ستاسو بدن د دې لوړ درجه حرارت عادي نه وي نو بدن دې بېدمه کیدی شي. که مونږ اوس عمل ونه کړو، که مونږ دا خبره یقیني نه کړو چې مونږ داسې ګامونه اخلو چې د موسمي بدلون اثرات کمولو لپاره ضروري دي، نو مونږ به ګورو چې دا به نور هم خراب شي. د ای بی سی ټلویژن په مرکه کې د ایوان نمائندگان غړي مایکل میکال نه پوښتنه وشوه چې آیا موسمي بدلون ملي امنیت ته ګواښ دی. نو دا هغه ځواب و: په موسم کې بدلون را روان دی او کله چې تاسو للمه او وچ ځمکه وګورئ، لکه په مثال په توګه افریقا او دا نوره هم وچیږي، نو تاسو پوهیږئ چې دې نه قحط راځي. ترهاګري هم داسې حالاتونه جوړیږي. چین او امریکا چې د زهرجن ګیسونو دوه لوی خارجوونکي هیوادونه دي، تیره اونۍ د دغه ستونزې د حل کولو په اړه خبرې اترې بیا پیل کړې، خو هیڅ پرمختګ پکې ونه شو. د امریکا د واشنگټن ایالت ګورنر جی انزلی ای بی سی ټلویژن ته وویل چې دغه ستونزه د حل کولو دپاره به دواړه هیوادونو ته ګډې هڅې کول وي. دا د حل وړ مسله ده، خو موږ باید د ځمکې نه ترلاسه کیدونکي توانایي کارول بند کړو. دا په انسانیت باندې د دې لوی برید یوازنی حل دی. د موسم اټکل کوونکو تر مخه د ګرمۍ روانې سپې به په نړۍ کې که د څو اونیو پورې نه وي نو تر څو ورځو پورې به ضرور دوام ولري. د وی او ای خبریال ویرانیکا بلدریاس اگلیسیاس رپورٹ سره عابد حسین، وی او ای ڈیوا، واشنگٹن ڈی سی.